دا ټوله بېشونی کلی دی او په دې چې دا ګټې نه وي دا دلته کې دا ګټې مټې نه وي دا د ګټې ټولې راغلي د دې ځای باندې چې څومره کورونه دي څومره دغه دي هغه ټول وړي شوي دي کم سے کم چې نه 70-80 پورې کورونه چې دي دا ټول وړي شوي دي دا د کورونو حالات دي او په دې کې د څه خلک دی نو هغه هم ټول وړی شوی دی الله اکبر الله اکبر یا الله خدای نامې الله